دا یو منشن نه راغلی دی، دا یو چې کوم دی د زړه راغلی دی، او د دوی پرفارمنس به نن مونږ ګورو. فرسٹ ٹائم دے پتہ نہ ہو جی گاڑی کم دے کے پارک کم دے کے نا بلال دے بلال زم گڑے رکھ پلیئر دے خود دے تے دے پزان لگ دے کنے کی کھیٹ میں تے لگ کے کڑے دا دے گو بھائی جان کھیٹ لگ کے کڑے دا ہنور پلیئر دے کھڑے دا چکی بتا سوی نہیں نا حیات والا دی زمون طرفا اور ہلاوتے دے شاتے او پہلا بال میرا خوش پگیزا حیات دا پارا دوستانو کسان چکم دے یو ریٹائر سوے دا یو سول دولس رنزون دی ماشاءاللہ دی ٹاپ سکور روان دی شیخ دوانی سلوری دی وہلی دی ماشاءاللہ تمام شو ہر سخلاص شو شو لا خلاص شو اے کیلا تراشی لگ دا
ورشه کنه ورشه ورشه انده اخی دم گل نم کسی داده کنه ارحزيني بابا ما ياخو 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 ياخو